یو ډیره افسوسناک او دردونکي واقعیات تاسو سره شریکوم چې دا په کاټلنګ مردان کې مخې ته راغلی ده چې د ښځو د کورني معاملاتو په وجه باندې سړو په یو بل باندې ډزې کړي دي چې د هغې په نتیجه کې درې کسان وژل شوي دي. ویل کېږي چې دا واقعه په کاټلنګ کې مخې ته راغلې ده، د کاټلنګ په علاقه لنډېشا کې چې د ښځو په مسله باندې دوه فریقینو په خپل منځ کې ډزې کړي دي چې په هغې کې د ښځې سره درې کسان نور هم مړه شوي دي. پولیسو مقدمه هم درج کړې ده او د کاټلنګ پولیسو په علاقه لنډېشا خټکو چمکی د دواړو فریقیانو په دې لانجه باندې په یو بل باندې د ډزې کولو په نتیجه کې د دواړو اړخونو نه د کسانو نیولو کوشش شروع کړی دی چې ویل کېږي په دې ډزو کې 70 کلن رضا خان او د هغه ښځه چې 60 کاله عمر یې وو هغوی پکې هم مړه شوي دي، خو بل اړخته پکې د نورالبشر په نوم باندې یو کس چې 50 کاله عمر یې لرلو په ډزو باندې لګېدلی دی، هغه هم په موقع باندې مړ شوی دی. پولیسو د دواړو خلکو یعنی د دواړو فریقیانو په خلاف مقدمه درج کړی دی او اوس یې تفتیش شروع کړی دی. یقینا چې ډیره زیاته دردونکې واقعه ده. پښتانه تر اوسه پورې هوښیار نشول، په وړو وړو خبرو باندې لانجې، په وړو وړو خبرو باندې جنګونه دا د دوی په خپل منځ کې کیږي. لږ د هوښیارتیا نه لږ د عقل نه کار اخیستل پکار دی او د داسې کارونو مخنیوی په خپله کول پکار دی. د ویډیو د کتلو مو مننه کوم، امید لرم چې تاسو به د دې ویډیو نه څه عبرت اخیستی وي. زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ چې وخت په وخت تاسو زموږ له راتلونکو ویډیوګانو او معلومات تو خبرو ساتل شي. خوشحاله اوسئ.